پیر زاړه دی دا هغه برادم د غنۍ نه پیرا واسه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا پیر زاړه دی دا هغه پیر زاړم چې مایا د خلک او چې بیا په بیا په دې لا بیا په دې لا په دې لا په دې لا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لا تیل ساڑ دی لا سوکی کڑھے دی لا سوکی خوکی گی اے دما خبورنو تاسو چی دا موبایل گو رئی نو پا دی باندی سو پیست یقین کوئی کنے دما خوال را دی دما دا طرف لس ذرا او ستاسو را طرف پیسنا او چی تیل سونا گرمولا شنو گرموی دما دا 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 پدے حال پاکستان کی اوستا پدے عالمی دنیا کی دا تٹک تشا خیلان چدا اٹک نوالا در خیر آباد پوری نم تلے دے دا دا ایمرجنسی خوال راولا دا ایمرجنسی دا ترپا لزر روپے نام دے اے جما خورونو دا حال پاکستان دا ونی بوٹی وہائی او دا ایمرجنسی پکڑی پسی کے دئی اے زما خورونو زچ دے باڑوان چوک تلا ولرالا